دسپوږمۍ ترکلی سلام وخت بخیر قدر منو دوستان و تاسو اوس محل د اراکوزیا پر چپو د تل پتیر سپوږمۍ ترکلی خبرونه اوري نن شپه اوښکي توییږي ناول اتمه برخه در اوروم تر پای شیبو یې واوري بهمنه له تا څخه به ډیره درنښت هیله کوم چې د دې سکالو پر وړاندې کلک او غلط غبرګون ښکاره نه کړې ځکه زه نوره واقعیا ستا په شونه راځم او د دې دپاره چې زه بیا هم په پوډرو روږدې سوې یم نو ته هم دا ځل زما د درملنې توان نه لرې نو هیله کوم چې ما هیره کړې او رښتیا احمد هم دا کار په قصدي توګه کړی دی ځکه چې زه یې تل په پنجو کې محاصره واوسم او بیا هم له تا څخه هیله کوم هغه کوم رحم زړورتوب او ځواني چې ستا په وجود کې ده د همدغې له مخې ما وبخښې او ما د ته لپاره هیره کړې سبا به زه او احمد زما د خاطرو له ښار څخه کډه وکړو خو زما زړه به هم دلته پاته وي ځکه یوه نجلۍ یو زړه لري او کله چې هغه چاته ورکړي نو غیر له هغې هېڅکله هغه بل چاته نسي ورکولی زما په اړه خو هم داسې دی زما ګرانه بهمنه زما مینې او هیلې له تا څخه هیله کوم پر ځای د دې چې اوښکي تویی کړې خپل زړه ته غم ورکړې او په غوسه سې کوشش وکړه چې ما هیره کړې او زما لکه د غره په څېر عظیمه ګناه راته معاف کړې البته یوازې همدا یوه غوښتنه زما نه ده بلکې بله غوښتنه هم سته هیله لرم چې زما د پاکۍ او رښتینې مینې په پار ورته د احترام په سترګه وګورې او زما د ګناهګارې ناولې او پلیتې نجلۍ چې په خپلو ګناهونو کې بس وزم او کیدای سي په همدې ګناهونو کې مړه هم سم هیله ومنې زما ګرانه دا لیک به هغه وخت تاته در رسېږي چې زه به نور ستا په څنګ کې نه یم او ته به ما هم داسې سر په سر شکنځې او لعنت به راباندې وایې تل به مې له بې وفایۍ او دغه ناکاره کړنو خبرې کوې خبرې څه چې اوښکي به هم لکه سیلاب تویوې خو د زړه سره ته باید هېڅکله اوښکي توی نه کړې وخانده دومره وخانده چې ټول غمونه دې په خندا کې ورک سي وروسته له هغې ما سره ژمنه وکړه که چیرې دې په کومه نجلۍ سترګې خوږې سوې او د زړه مراندې دې ورسره وګنډل سوې نو په رښتینې او حقیقي توګه به ورسره مینه وکړې دومره مینه چې زه دې بیخي هېره سم دا د یوې مظلومې نجلۍ عاجزانه غوښتنه ده چې د ژوند د وروستیو شیبو پورې یې درسره مینه کوله بهمنه زه هغه وخت ستا له مینې خبره سوم او پرې پوه سوم چې زما زړه نور مړ و او خپله هم په فساد کې ډوبه سوې وم نو په همدې وخت کې و چې زه په یو نوي سکالو پوه سوم او ډېر زیات تعجب مې وکړ له هغې حقیقت څخه خبره سوم چې تا له ما څخه پټ کړی و او زه چې کله ترې خبره سوم نو په خپل ځای کې همداسې وچه سوم او له ډېره هیجان او ستا له قربانۍ نه په ژړا سوم چې حتی لکه باد چې پاڼه رپوي ورسره رپېدم هم خو ستا له نیت او خلوص څخه باید همداسې کارونو تمه وکړو نه پوهېږم په کومه ژبه او په څه ډول تا څخه مننه وکړم د دې دپاره چې زما د درملونو له کبله دي پوره یو کال په جبل کې تیر کړ او د غلا په نامه هغه درون او وزمین پیټی دی په خپلو ولو واخیست خو هیڅکله دی ونه غوښتل چې زما عزت او آبرو برباد سي زه نه پوهېږم چې څنګه ستا دا ډول قرباني او مینه جبران کړم هیڅ نه پوهېږم چې څنګه هیڅ کار هم نسم کولای غیر له دې چې ستا مېړانې مینې او انسانیت سړیتوب ته په کراتو کراتو آفرین ووایم او اوس چې تا نسم لیدلی نو مجبور یم چې ستا انځور ته په ګوندو سم او لکه مار اوښکې پرې توی کړم تا هر څه حتی کورنۍ کار آبرو عزت هر څه دې نه دیده ونیول هر څومره ملامتي تورونه او پرې دې په سر واخیستې او زما درملنه دې وکړه خو زه دې دې دومره کارونو پر وړاندې هیڅ نسم کولای بس یوازې هیڅ رښتیا دا مهال زما ژبه بنده سوې ده زړه مې مړ سوی دی او روح مې هم نه پوهېږي چې څه پرې سوي دي نور مې سترګې د کاغذ په مخ کرښې نه ویني او لاسونه مې د لیکلو تبا نه لري اوښکې مې نور نه پرېږدي چې خپل لیک وغځوم زما خدایه نور د خپل زړه درزا اورم
وینه می په بدن کې وچه سوې ده. لاسو پښو مې کار پرېښی دی. ستا د ښایسته سترګو سره نور خدای پامانی کوم. اوښکې تویوم او بیا هم هیله کوم چې ما وبخښې. زه یوازې ستا څخه بخښنه غواړم. هیله منه یم چې د راتلونکي مینه او ژوند کې دې خوشحاله اوسئ. دومره خوښ او خوشحاله چې خپل تیر ژوند دې هیر سي. چې ګوندې ته هم رویا په نامه د کومې نجلۍ سره مینه کوله. په دې توګه له تا سره د تل لپاره خدای پامانی کوم او هیله لرم چې په خپلو کارونو کې بریالی اوسئ. هغه څوک چې د ژوند تر پایه پورې تا نه هیروي او تل له تا سره مینه کوي. ستا رویا. د لیکل پر لپسې لوسلو څخه نږدې ول چې لیونۍ سم، خو یوازې مې په اوښکو بسنه کوله. او لکه څنګه چې ډېر ناکراره وم، له میلمستون څخه بهر راووتم. د ساقي خانې پر لور چې د میلمستون سره نږدې و روان شوم او ښه ډېر شراب مې وڅښل. وروسته له هغې بې له دې چې کومه موخه ولرم او یا چیرته کار ولرم، په کوڅو سر شوم. په یوې او بلې کوڅې کې ګرځېدم. زما د ژوند بربادي له همدغه ځایه پیل شوه. اوس نو زما ژوند رنګ نه درلود او نور نو د یوه ښه او مناسب کار پسې نه ګرځېدم. هر ډول کار به چې په مخ راغی د خپلو شرابو د اخیستلو لپاره به مې کوه. حتی موټرې به مې هم وینځلې، ځکه چې پیسې لاسته راوړم. کومې پیسې چې د دې له لارې لاسته راوړلې، په هغه به مې هره شپه شراب څښل او ساقي خانو کې به ورپسې ګرځېدم. ما د ځان سره تصمیم نیولی و چې ځان تباه او برباد کړم، او زما د بربادۍ دپاره تر ټولو ښه لاره هم دا وه. شپه او ورځ به مې د خپل غم د لرې کېدو په پار دومره شراب څښل چې حتی نور به ګنګس او مست شوم، او لږې شېبې لپاره به د شرابو په زور هر څه رانه هېر شول. رښتیا هم که دغه کار او مستۍ نه وای، نه پوهېږم چې څنګه به د دغې غمونو او رنځونو پر وړاندې به مې مقاومت کړی وای، او څنګه به د دغو غمونو څخه تښتېدلی وای. او شاید که ساقي خانې نه وای، نو زه به هم تروسه د غمونو او رنځونو له لاسه خاورې سوی وم. یوازې د ساقي خانو غېږې وې چې د څو تېرېدونکو شېبو دپاره یې زما هر څه هېرول. ځینې شپې خو به مې دومره شراب وڅښل چې خپلواک به مې له لاسه ورکړ، او د ساقي خانې څخه په راتلو پر مهال د دیوالونو سره ټکر کېدم، او هماغسې مست او خوشحاله به مې ځان په رشکېدو یو کونج ته ورساوه، او همالته به تر سهاره ویده وم. د دې دپاره چې په همدې جورو مې په کراتو کراتو زندان او روغتون ته بوولی وم. نور نو د هر ځای پازه والو زه پېژندلم، او چې چېرته به پروت وم نو چا به راسره کار نه درلود. زه اوس یو بشپړ شرابي سوی وم، او یو داسې شرابي چې ګومان مې کوه که شراب ونه څښم نو مړ به سم. کله چې به مې شراب راته ونه رسېدل، نو ډېر د ځان درد او لړزې به پسې واخیستم. پښې او لاسونو به مې کار پرېښود، ژبه به مې وچه سوه، او ستونی به مې داسې بند کېده چې ما به ویل اوس ګواکې مړ کېږم. هره ورځ به مې تر بلې ورځې زیات شراب څښل. دومره به مې وڅښل چې د خلکو په راباندې زړه وخوږېده، او همداسې پرله پسې به یې راته نصیحت کاوه چې نور دا فضول او بې ځایه شراب څښل بس کړم. هغوی به ویل که زه همداسې شراب څښلو ته ادامه ورکړم، نو لرې نه ده چې یوه ورځ د همدې ساقي خونو په یو کونج کې به همداسې بې کسه او بې وسه مړ سم. او ما چې یوازې د مرګ غوښتنه درلوده، نو خپل کار ته به مې ادامه ورکوله، او هیڅ ډول ویره به مې له مرګ څخه نه درلوده. خو له بده مرغه چې د مرګ هم زه ویر سوی وم، او په هیڅ ډول کړنو مې پوښتنې ته نه راتلو. زه یو جوارګر وم، داسې جوارګر چې د خپل ژوند په دوو کې مې هر څه بایللي وو. یوازې غرور مې پاته وو، هغه غرور چې د مینې له چینې څخه یې اوبه څښلې، او همدا مینه وه چې ما ورته د خپل ژوند څخه هم ډېر ارزښت ورکړی وو. عجبه خدا وه، په ساقي خانه کې به چې کله د چا سره مخ شوم، نو هغوی به هم زما په څېر د ورته ناروغۍ څخه سر ټکاوه، او ساعتونه ساعتونه به سره ناست وو چې په پای کې به موږ ټولو یو ځای د ډېرو خوږو او ترخو خاطرو وروسته سره ژړل. ښه مې یاد دی چې یو شپه یو ځوان سره مخامخ شوم چې هغه هم په مینه کې ماته خوړلې وه، او ما سره په شراب څښلو. د دې له کبله چې ډېر ژړل او اوښکې مې تویولې، نو زما ژړا ته ټینګ نه شو، او خدای پامانی یې وکړ او ولاړ.
د هغه له تګ وروسته زما ژړا زوره ورسوه او دومره کوکاري مې وکړې چې په ساقي خانه کې ټولو ناستو کسانو اورېدلې او په لوړ آواز مې د رویان نوم په وار وار تکراروه او پر ځمکه ځمکه مې سر واهه. په دې وخت کې یوه ښځه چې تل یې شراب چل او زما څوکۍ ته مخامخ ناسته وه او زما د ژړا څخه ایریانه دریانه سوه، مخ زما په لور راواړوه او ویې ویل: ملګریا، زما واوره، هیڅکله د ښځې پسې مه ژاړه. هغې ته مې وویل: آخر ما خو د هغې سره د زړه له کومې مینه کوله، نسم کولی چې هیره یې کړم، نسم کولی. په تیزۍ سره زما د خبرو په منځ کې راولوېده او ویې ویل: یوه ښځه که هر څومره ښایسته، حسینه، زړه راښکونکې واوسي، هیڅکله ستا په یوې اوښکي هم نه ارزي. زما واوره، د یوې ښځې له کبله هیڅکله اوښکي مه تویوه. خو آیا ما کولی شول چې د رویا پسې ونه ژاړم؟ او آیا ما کولی شول چې هغه هیره کړم؟ نه، هیڅکله هم ما ونه سوی کولی چې رویا هیره کړم. نو همدا لامل و چې د خپل غم غلطولو دپاره به مې شراب څښل. رښتیا شراب څه شی شی و؟ د دردمنو دپاره او یا هم زما دپاره و؟ ما په ځینو شپو د شرابو په څښلو کې دومره افراط کوه چې نور به بېهوشه سوم. دومره شراب به مې وڅښل چې ځیګر به مې وسوځېده او ځان به مې اور واخیست او دومره به ډوب سوم چې د خپل ځان واک به مې له لاسه ورکړ. یوه شپه چې د عادت سره سم یوې وړې ساقي خانې ته دننه وتلو تصمیم مې ونیو چې تر نورو شپو شراب زیات وڅښم. همداسې پرله پسې مې د شرابو غوښتنه کوله. د ساقي خانې مالک څو ځلې شراب راولېږل، خو ما همداسې پرله پسې پیکونه په سر اړول. آخر مې دومره افراط وکړ چې دا شپه نور له پښو وغورځېدم او ځای په ځای لکه مایو کښېناستم او تر لږې شېبې وروسته بې هوشه سوم. چې وروسته بیا راته د ساقي خانې خاوند کیسه وکړه چې کله بې هوشه سوم نو حالت مې خراب سو. هغه د ورختای له امله ډاکټر راوغوښت چې معاینه مې کړي. ډاکټر له معاینې وروسته امر وکړ چې هر څومره ژر کېږي ما روغتون ته بوزي. د ساقي خانې خاوند هم چې لاس پښو سوی و سمدستي پولیسو ته خبر ورکړی و او ټول حالت یې ورته بیان کړی و. پولیس امبولانس راوغوښته او زه یې روغتون ته پکښې رسولی وم. نږدې شل ساعته به په روغتون کې بې خوده پروت وم، خو کله چې مې سترګې ورغړولې ناڅاپه د رویا سره مخ سوم چې زما سر ته ولاړه وه. زما خدایه، آیا اشتباه خو مې نه کوله؟ او آیا دا زما رویا وه چې د ډاکټرانو سپینه چپنه یې په ځان کړې وه او زما د مرستې لپاره راغلې وه؟ په هر حال، په هر حرکت کې چې وم ډېر خوشحاله وم. کوم حالت چې ما پیدا کړی و ډېر ترې خوشحاله وم، او که رښتیا ووایم نو د دې ټولو ستاینه هم نسم کولی. بیا هم هر څه چې ول زما په زړه کې ول او ما ترې ډېر خوند اخیسته. زړه مې غوښتل چې د روغتون له کټ څخه راټوپ کړم او رویا په غېږ کې واخلم او له هغې مننه وکړم چې یو ځل بیا زما پر لور راغلې ده. زړه مې غوښتل چې چیغې ووهم او هغې ته ووایم چې اوس هم ورسره مینه کوم او ستا له کبله په دې حالت کې راشکل سوی یم. خو افسوس چې توان مې نه درلود او د دې شیمه مې هم نه درلوده چې کومه خبره په ژبه راوړم. یوه شیبه همداسې اریان دریان پاته وم او له هغې څخه مې سترګې نه اړولې. هغه هم همداسې غلې زما سر ته ولاړه وه او ما ته یې ځیر ځیر کتل، خو زما په لور کتل یې سوچه پردي ول. داسې برېښېده چې ګواکې زه او هغه هیڅ سره نه پېژنو. لږ وځنډېدم او ځان مې ځای پر ځای کړ. هغه هم ټیټه سوه، لاسونه یې زما پر سینه کښېښودل او په ارامۍ سره یې وویل: لطفا مه خوځېږه. آه، دا د رویا غږ نه و. خیر، دا نو رویا نه وه؟ دا زما مینه او هیله نه وه؟ نه، هغه د روغتون نرسه وه. خو عجیبه دا وه چې کټ مټ د رویا په څېر وه او داسې ګمان کېده چې دوه جوړې خویندې دي اوسي. ډېره شیبه مې ده همداسې اریان دریان ورته کتل او هغه هم بېله دي چې څه ووایي غلې ولاړه وه او په رډو رډو یې ماته کتل. په دې وخت کې یوه بله نرسه خونې ته راننوته او هغې ته یې وویل: شهله جانې، نامزاتې راغلی دی، غواړي تا به ویني. ګومان کوم څه کار درسره لري. زه ولاړه زه تر څو چې ته بېرته راسنېږې زه د دې ناروغ خیال ساتم. او له دې خبرو وروسته هغې نرسې چې د رویا سره کټ مټ ورته والی درلود او نوم یې شهلا وه، له خونې ووته.
د هغې له وتلو وروسته چې زما حال هم لا څه ښه سوی و، د نوې را ننوتلې نرسې څخه مې د شهلا په اړه پوښتنې او ګروېژنې وکړې. نوموړې نرسې وویل: که رښتیا ووایم نو شهلا اوس اوس دې روغتون ته راغلې ده، او زه هم ورسره لا دومره صمیمي نه یم، او زه یې په هکله معلومات نه لرم. د شهلا د نامزد په هکله مې ترې پوښتنه وکړه. ویې ویل: په دې هکله هم دومره معلومات نه لرم، خو کوم سړی چې شهلا وایي نامزد یې دی، ښه ویلون جغوونکی دی چې کله ناکله د شهلا سره هم تمرین کوي، ځکه شهلا ښه آواز لري. او د شهلا له قوله دغه سړی دوه میاشتې مخکې په یو مېلمستیا کې د شهلا سره مخ سوی. وروسته له هغې چې دې سړي د شهلا آواز اورېدلی، نو هغې ته یې د تمرین وړاندیز کړی چې ورسره تمرین وکړي. شهلا هم دغه وړاندیز منلی او تمرین یې ورسره پیل کړی دی، چې په همدې لړۍ کې د دواړو د پېژندګلوۍ په بهیر کې سره نامزد شوي دي. نو په دې اساس هره ورځ چې د شهلا د دندې وخت پای ته رسېږي، د هغې نامزد راځي او دواړه سره یو ځای کور ته ځي. د دې لپاره چې نرسه پر ما بدګومان نه نیسي او زما ګروېژنې پرې ناوړه اغېزې ونه کړي، نورې پوښتنې مې ترې ونه کړې. زما معلومات د شهلا په اړه هم دومره ول، خو په دې هم ښه پوهېدم چې هغه کټ مټ زما د ورکې سوې په څېر وه. که چیرې د دې او رویا پیدایشت په یو وخت کې او یو ځای کې سوی وای، نو ما به هیڅکله هم دا ګمان نه وای کړی چې دا د شهلا اوسي. په دې اکر کې چې زه په همدې سوچونو کې ډوب وم، ډاکټر را دننه سو او ما سره په خبرو پیل وکړ او زما د حال پوښتنه یې وکړه. د یوې وړې او سرسري کتنې وروسته یې دویم ځلې روغ سوی وم، او هغه د چا خبره د مرګ له خولې بچ سوی وم. راته مبارکي وویله. په دې وخت کې شهلا بیرته راستنه سوه. ډاکټر چې شهلا ولیده، نو د هغې بلې نرسې سره چې تر دې دمه مې د هغې نوم هم زده نه و، ووتل او زه او شهلا یوازې پرېښودو. د هغوی له تګ وروسته ما غوښتل چې د شهلا سره د خبرو لړۍ پیل کړم، خو له بده مرغه چې د خبرو کولو توان هم راکې نه و. هغې زما د ملاستې ځای جوړ کړ، او وروسته له دې چې پوښتنه یې راڅخه وکړه چې څه شي ته اړتیا لرم او که نه، راسره خدای پامانی وکړ او لاړه. د تللو پر مهال یې ماته وویل: که مې چیرې کوم شي ته اړتیا پیدا سوه، نو د ټالۍ زنګ بټن دې ووهم. د هغې له تګ وروسته مې یوې ناڅاپي کرکې ټول بدن محاصره کړ، او لامل یې هم دا وه چې د دې نجلۍ یعنی شهلا په لیدو راته د رویا خوږې او ترخې خاطرې رایادې سوې. په هر حال په هغه بحراني شیبه کې له هغې څخه مې ډېر بد راغلل، او نور به هیڅ وجه حاضر نه وم چې په دې ساعت کې هغه ووینم. په همدې موخه کله چې ډاکټر مې خونې ته راغی او زما په کتنې یې پیل وکړ، ما ورته د خپل ژوند ټوله کیسه وکړه، او له هغه څخه مې وغوښتل چې نوره شهلا زما چوپړ ته راوانستوي او د هغې پر ځای یو بله نرسه زما د درملنې او خونې ارامتیا لپاره راولېږي. ډاکټر ومنله، او د هغې پر ځای یې راته یوه بله ډیره تیزه بدرنګه او کم حوصلې نرسه راولېږله. هغه نرسه نسبتا غمجنه او غوسه ناکه برېښېده. په هر حال هغه چې هر څه وه، ما ته د شهلا څخه ډیره ښه وه. دې نرسې په ډیره زړه سواندۍ زما پالنه کوله. نه پوهېږم چې ډاکټر دې ته څه ویلي وو چې پر ما دومره مهربانه وه، او ځینې وخو په لاساته زما ته چپرکټ تر څنګ ناسته وه او ما سره به یې خبرې کولې. او ما ډېر کوشش کاوه چې د دغې غمجنتوب او خفګان لامل چې د دغې نرسې په څېره کې له ورایه برېښي پیدا کړم، تر څو چې یوه ورځ په خبرو کې د هغې له خبرو څخه پوه سوم چې هغه د بدن د بدرنګوالي څخه رنځ وړي، او د خفګان ارل لامل یې همدا دی. داسې برېښېدل چې هغه ډېره مغروره ده او په هیڅ وجه راضي نه ده چې کوم سړی د هغې د صورت د بدرنګوالي له کبله په هغې رحم وکړي او یا په زړه وسوځي او مینه ورسره وکړي. نو همدا لامل وو چې دې موضوع یې غم لا پسې زیاتاوه. د دې نرسې د خفګان د لامل په پوهېدو ډېر خفه سوم، او د ځان سره مې وویل چې رښتیا هم طبیعت څه کارونه کوي. یوه ښځه دومره ښایسته پیدا کړي چې د حسن ملکه سي، او بله دومره بدرنګه سي چې حتی څوک ورته ګوري نه، او پخپله هم له ځانه ویره کوي او تښتي. د دې تر څنګ دې ټکي ته هم ځیر سوم چې نوموړې نرسه نه غواړي چې په دې هکله ترې ډېرې پوښتنې او ګروېژنې وسي. نو د خبرو لوری مې بل لور ته کړ. بله ورځ هغې د خپل کار په پای کې کله چې غوښتل له خونې څخه ووځي، مخ زما په لور راوړوه او ویې ویل: رښتیا
ټاکل شوی چې سبا د ناروغانو د روحي درملنې په موخه د روغتون په تالار کې یوه غونډه یا کنسرت د څو خوږو ژبو سندرغاړو او هنرمندانو په ګډون جوړ سي. ستاسې هم اوس د خدای په فضل حال لږ ښه سوی او کولی سئ چې په دې کنسرت کې ګډون وکړئ. هغې سره مې ژمنه وکړه چې هرومرو به ورځم. سبا زه ورسره د څو نورو ناروغانو چې لږ څه حال ښه سوی وو د روغتون ځانګړي سوي تالار ته چې کنسرت پکښې ترسره کېده ورغلو. دې کنسرت ته د هېواد ډېر تکړه او پېژندل سوي هنرمندان راغلي ول چې د ناروغانو لخوا په خورا چکچکو او چغو بدرګه سول. په دې وخت کې ناڅاپه ویاند خبر راکړ. میرمن شهلا چې د روغتون یوه ډېره لایقه او ماهره نرسه ده او میړه یې هم یو پېژندل سوی بیلونغه ږغوونکی دی غواړي چې په خپله خواږه او زړه راښکونکې آواز ستاسو د چوپړ په پار څو خوندورې سندرې ووایي. شهلا د خلکو د هاها او بدرګو له منځه د دریځ مخې ته جګه سوه او تر څنګ یې یو بل سړی هم روان و چې وروسته خلکو وویل دا یې نامزاد دی. دواړو په ګډه په خپل زړه راښکونکې آواز سندرې ویل پیل کړل. د سپوږمۍ تر کلي